یو څلور عملونه د سری چې په هغه سره د الله پاک غصه ختميږي او د الله غصه پی را کمیږي. یو په هغه اعمالو کې دا ده چې د الله نه به سوال ډېر کې، د الله نه به غواړي ډېر زیات. څومره چې د الله نه ته سوال کې، هغومره د الله غصه ختميږي. حدیث کې راځي ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي: من لم يسأل الله يغضب عليه. څوک چې د الله نه سوال نه کوي نو الله ورته غصه کیږي، الله په ده باندې غصه کیږي، نو د الله نه غواړه. حتی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستاسو د یو بوټ یو مزه یو تسمه موشو کیږي، هغه هم د الله نه غواړي. او عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي: اذا تمنى احدكم فليكثر. کله چې یو کس ستاسو نه د الله نه سوال کوي او د الله نه غواړي نو دا ډېر زیات غواړي. چې څومره زر روپۍ دو زر روپۍ مه غواړه، ډېر زیات غواړه. ولی په انما يسأل ربه، ځکه دا د الله نه سوال کوي، د بل چا نه هو نه کوي. څومره چې ډېر د الله نه غواړي الله پاک هغه نستان راضي کیږي او د الله غصه ختميږي. دویم چې د الله غصه پې ختميږي، حسن الادب. چا کې ښایسته ادب پیدا شو، ادب او احترام په چا کې پیدا شو. سفیان ثوري رحمه الله فرمایي: حسن الادب یطفئ غضب الرب. ښایسته ادب چې دی دا د الله غصه ختمی. دریم چې د الله غصه پې ختميږي، هغه په خپل معنی چې دا بنده کله غصه نه کوي، په خپل په یو مؤمن بنده کې برداشت پکې یو غصه برداشت کوي، غصه نه کوي، نو دې سړي تم د الله غصه ختميږي. حدیث کې راځي عبد الله بن عمر رضی الله عبد الله بن عمر دا یو صحابي دی، دا رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته: یا رسول الله، ما یمنعنی من غضب الله عز وجل. هغه کوم یو عمل دی چې ما د الله د غضب نه منع کی او د الله غصه په ما باندې رانشي او د الله غصه زما ته ختمه شي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل: ویلا تغضب، ته غصه مه کوه، ته په خپله باندې برداشت کوه. خو شرط داری چې دا غصه ته په ناحق باندې غصه نه کې. یو په حق کار باندې غصه کېدل ستا مخې ته یو ګناه کېږي او ته په غصه شي، دې باندې څه ممانعت نشته. په ناحق باندې غصه نه کول دا سبب د دې دی چې تا ته به د الله غصه ختمیږي. او څلورم عمل چې د الله غصه پی ختمیږي، هغه صدقه ورکول دي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: الصدقه تطفئ غضب الرب. بخاری کې دا حدیث دی. صدقه ورکول چې دي دا د الله غصه چې دی دا ختموي. نو دا څلور عملونه شو چې د الله غصه ورسره ختمیږي. اول دا چې د الله نه ډېر ډېر غواړه، دویم ښایسته ادب په ځان کې پیدا کړه، او دریم په ناحقه غصه مه کوه، څلورم صدقې ورکړه.